دی لا ګولې دا ځان بر رسول غواړي په وخت تیز شکنه به نادرا بندیگی نشه ناغتی کار جوڑی سه دقا خونه کی سلام علیکم ترورجا وعلیکم سلام ترورجا چر تروانی دی نادرا تطلما دی زوانی مرگی تمیشه ناغتی کار جوڑولو ولی علکتو خو خپا شوی ما اولا خپا کیگم منم اخپل خزبوشت اخلاکی تکنو هر ټیم به بس په جنگ جګړو په جنگ جګړو بس خیرې مې ته ډز وي سوسو بس خپه یم خپه کیږه ما یار شوی کار دی دی به بل در کی بس الله دې خیر وکړي نو امین او اس ستا دا قرآنی څنګه ده اخلاق مخلاقی ښه دي که شرپسند ده دا ځواني مرګه خو اخلاقو کې داسې ده چې مدرسه ټاپ کړې ده د دې اخلاق و اخلاق دي زبس اخلاقی خیلی خو پا رنگی اولا اسی ترور جا پا طبقی خونو دکی مره نسل را باندی ولی اخلاقی خیلی کنه دیر زبردست اخلاقی دی مره نو اخلاقو نو بیاچار جوڑی سا دیر بدرنگ دنو بدرنگ خدا یو شپنی ور پسی پچتری را خستی و او دولی پچتر دانی می پیوخ که نو مالا د شپې مې خو بې درېغه خوب هم وکړو سهار راپاڅېدم په توره بوجۍ مې ډزې کړې دغه غمې که نه دغه غمې که نه شي که نه نو بیا دې ورسره څه لار وکړه که نه مړه بس د ورځې مې ورپسې راواخېستو بس بیا خو پکې دومره کالتوس نه وي دوه ډزې مې پې وکړې نه مړه بیا هم بچ شوه بچ خود هم شوه چې څنګه کالتوس ورورسېد دلته کې وبنګېد او راواپس شوه کالتوسونه ما ځان بچ کړو هاو کنه کالتوس به مې چې دا څه بلا ده دا راته ووایه دا سپی دې خوراک کوي دا هاو یاره ډېر روان دی څه ظالم خوراک کوي لږ را مړه که دا ښځه دې پراله وخوره که نه مړه و به مې ګټي قسم نه وي پخته نه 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 مردار شیزونه پېزه نه خورم هم دا زه کاڼې ته جوړو دا څه غول نه خوري